بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم. شپگم سفارہ او سورہ مائدہ آیت نمبر 58 شپگم سفارہ سورہ مائدہ آیت نمبر 55 وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ دل آیت مبارکنا ما قبل آیت کی چی یا ایوہ الذین آمنوا لا تتخذوا الذین اتخذوا دينكم هزوا ولعبا. دغه آیت مبارک کی باری تعالی مسلمانان منع کړی وو د دینا چې نن سي هغه کسانو لره په دوستۍ سره کم کسان چې ستاسو دین پورې ټوکې او استهزاګانې او لوبې کوي، چې دا بعضی کسان دالی کتابونه بایی دا سی کول دل تمامخ کی وضاحت کرو. دا آیت مبارک کی مومنان دا کفارو او هاگا آل کتابو کمو چی دین اسلام پوری ٹوک استهزاگانی کولی دا غی سرا دا تعلق ساتلو نمنا را گلی. دی آیت مبارک کی پا کمو اشیاو فوری بچی دی ٹوکی و استهزاگانی کولی یا کمو اجزاو فوری داغی یو جز او یو حصہ چی سفوری با دی ٹوکی استهزا کول، آغا اذان هم اذان. دی آیت مبارک دی ما قبل آیت سرم دا قرب آیت مبارک شان نزول کی مفسرین و ذکر کردی دی آیت مبارک چه باز کفار مکہ و باز کفار مکہ او باز منافقین دالی کتابونا آئی بچی اذان اوشن و آغیب اذان پوری ٹوق سہزا آکوالی نو آغی دی دین و اسلام پا دی اہم عبادت پوری ٹوک سہزا کولو وجبان دی محبوب علیہ السلام مبارک با خفا کے دو اللہ فاک جل مجدو ہدایت مبارک نازل کدے دی شان نزول امنا باری تعالیٰ فرمائی وَإِذَا وَحَرْكَلَ نَادَيْتُمْ چِتَّا سُرَابَ لَيْلَ الصَّلَاةِ مُنْسْتَ مُنْسْتَ دلتا منادان مراد دلتا یا دندان مراد آغا آغازان الصلاة کم چی دا منز دا پارا کم بانک کولیش. و ایدہ و هر کل نادیتم چی تاس آزان کل دانا مرادم با چراب لیل صلاة منست نو دیس چل کئی خدوها نسی دیا غیل را و ایدہ نادیتم الى صلاة اتخد اور کل چتا سراب لیل منست رب تنسی دیا غیل اغل را اغرا بلل را حضوان و توقس توقی کئی ولعبن اولوبی داغی پوری بے سیرے پیخے کول ذالکم دا دادی دا عمل بیاننہم پا سبب دادی چاگی بیاننہم دادی وجہ سبب دادی چاگی قوم دا سی قوم لا یاقلون عقل
بعقل او ظاهر کې خدای دماغ صحیح خدا عقل نه بیکار نه غس دا بعقل خلق کار چې دین او اسلام پورې ایټو کې سزاګانی علماء لیکلي دي الاستهزاء بسنت کفر سنت پورې استهزاء کول لا کفر بیا د دین او د اسلام یو داسي عبادت او عمل و اذان پورې ایټو کې سزا کول دا چې چا کړی د دې دنیا کې منجام خراب یا آخرت خود قول ورته پیغمبر علیہ السلام یا اهل الكتاب اهل کتاب هل تنقمو یو دا مان چایتا هل استفا آیا موږ نه بدلا غستل غواړ او دویمه مانا دا ده چې دلته هل تنقمونا من دلتا یو مانا ما تاسو تووی چه آغا دی مپسرینو انتقام انتقام دا آغی خپل مانا آغا بدلا اغستل یو بل مانا ام دیزی که دی تفاسیرو ذکر کری ده چه آیا بد گره من هل تنقمون آیا بد گره من نا سشلا بد گره من نا سشلا الا دان الا مگر ان دلرا امننا چې موږ ایمان راوړی بالله فلا بند ایت مبارک شان نزول کې مفسرین دا سی ذکر کړی دی ایت مبارک چې بیان محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ولرا مدینه منوره منافقین رال منافقین محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک توي چې تاسو سمانه سمان ایمان ساته محمد علیہ السلام مبارکو ور تجواب کی ہوئی چید اللہ پاک جل مجدہو وحدہو لا شریک ذات چی رب یو او دویم داده چی ما بانی کم نزول دکم کتاب شوید آغا و ما قبل چی ما نسمرم بے اکرام علیہ السلام دا غیلر ور کرشیو کتابونو پا غطولو بانی زمان ایمان ای ور توی چی سنگ استا ایمان ما قبل د پیغمبران علیه صلوات و سلام په دور کې خوازان دا طریقه نه دا اذان او دا عبادت هغه ایت او طریقه نه الله پاک جل مدود ہے بارئ تعالی او فر قول ورته پیغمبر علیه السلام یا اهل الكتاب اهل کتاب هل تلقمونا ای بدلا غسل غواړم انتقام مننا زمنگنا تاسو انتقام او بدلا اغستل غواړې پدې باندې او یو چې ما تاسو ته وې دویمه معنا چې آیا بدګنې تاسو زمنگنا بدګنې ال تنقمونا آیا بدګنې سشلا الا مگر ان امننا دې شل چې موږ ایمان راوړې بالله فلا باندې او ما پاغه سبان انزلا چې نازل کړش نازل شوی د الینا موږ طرف ته و ما واغه کتب انزلا چې نازل شي من قبل زمانه مخ د دین مخ کی و ان اکثر او بشکا اکثر ستا سن فاسقون نافرمان دی ستاسونا دا ستاسونا فرمانی دا نافرمانی دا چنی محمود علیہ السلام مبارک سر پدا سی عباداتو کی تاسو جگاری کر دی بل آیت مبارک خو ظاہر کی مختصر کاری خود علیہ شان نزول کی او تفصیل دے وغڑی روکت دے انشاءاللہ و رزیز آغبا سبا ہوئے من اندر زیاد سڑے ما بسم اللہ الرحمن الرحیم و ایدہ و حر کلا نادیتم چی تاسو راو بلش الی الصلاة تی یا دا و ایدا و هر کله نادیتم چې تاسو اذانو کېله صلات مون نه پار نو دای سسکای اتخذوها نسی اغیلرا حزوان توقس ولایبن اولو ذالک دا بانهم په دیو جوان دی چای قوم دا سی قوم د لایقلون چې عقل قل ورته پیغمبر علی السلام یا ال کتاب ال کتاب هل تلقمونا آیت صبت غنه زمن
هل تنقم آیا بد گڑے من نا زمانگنا إلا مگر ان دا چه آمن نام ان ایمان روڑے باللہ فاللا باندی او بل دا مانا هل تنقمونا آیا بد لمنگنا غسل غوارے هل تنقمونا آیا بد لا غسل غوارے من نا زمانگنا إلا مگر فضي باندی ان آمن نا چه ان ایمان روڑے باللہ فاللا باندی وما فغصبان انزلائینا چنازل کرے شوی دا ایلینا منگنا وما فغصبان انزل چنازل کرش من قبل ددین مخك وان اكثركم وبشكر يرستاس فاسقون نافرما صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الامين الكريم الرؤوف الرحيم خدای پاک جل مجده خدا ویل اور دل بخبل عظیم دربار خداوند کی تخبل رضا لفر مقبول کرس خدای پاک قران کریم سره محبت او فاقی بان استقامت او الله د قران کریم په خاطر دعا دار متخير کثیر نصیب او صلی الله تعالی علیه